بسم الله الرحمن الرحیم میلینګس وایو. میلینګس ورونو کله چې غواړو یو تکراري دنده ترسره کړو نو دا په دې کې ډېر ښه کار کوي. تکراري دنده مثلا څنګه؟ مثلا یو متن ده، صحیح شو، بلنلیک د بهار واده دی او دغه بلنلیک موږ خپلوانو ته لیږو، ملګرو ته لیږو، راشه نو په دې کې هغه متن ګوري تکراري راځي. سمه ده سمه ده. نو که وګوري هغه متن تکراري وي، فقط څه پکې نه وي راځي، د شخص نوم چې پلانکی دی، سنکی ده، ورځ او هر څه معلومه وي او ادرس، د شخص نوم او د شخص ادرس دا پکې څنګه وي، نیو وي، نور متن څنګه وي، تکرار راځي. نو دغسې حالات کې چې هر څه وي، یا مثلا سرټیفیکیټ دي، ګوري سرټیفیکیټو کې متن تکراري وي، د شخص نوم پکې څنګه کېږي، بدلېږي، نوم بدلېږي، کلاس نیم بدلېږي، همداسې نور. مثلا سرټیفیکیټ جوړو، زه د واده نه جوړ شي سرټیفیکیټ جوړو د څو کسانو لپاره، نو یو ځل مو متن څنګه که ولیکه مثلا دا زموږ د سرټیفیکیټ متن شو. سمه ده. په دغه ځای کې د شخص نوم راوستل غواړو، صحیح شو، دې ځای کې مثلا د پلار نوم، سمه ده، او په دغه ځای کې د کلاس نوم، مثلا دا متن دی که نه، اوس متن لیکل واک غواړي، نوم د پلار نوم او د کلاس نیم، صحیح شو. بیا تاسو وروسته ډیډ او ټیچر نیم او دا مثلا نمرې او د هر څه پکې اضافه کولی شي. نو د میلینګس کې د دې لپاره چې دغه د اشخاصو نومونه راواخلو، نو پکار دا ده چې تاسو ډیټابیس ته ورسئ، تاسو یو ټیبل ته دا څنګه کې ورسئ، یو نوی ټیبل به جوړئ. که چېرته ټیبل د جوړ وي، هغه ټیبل نه استفاده کولی شي. اوس خو زه ټیبل نه لرم عبدالله، شته دی. نو د نوي ټیبل جوړولو لپاره تاسو به سټارټ میل مرج ته راشئ او سلیکټ ریسیپینټ ته که راشو، دلته دې ځینه کېږي ښه، ټایپ ا نیو لیست، یوز ان ایګزسټنټ لیست. نیو لیست کې کولی شو څه وکړو، نوی لیست جوړ کړو، ایګزسټنټ پخواني نه استفاده وکړو. نوی لیست زموږ دا دی. ما ته ته څه غواړې، ټایټلس، فرست نیم، لاست نیم، کمپنی نیم، ایډرس، لاین نمبر 1. نو زم دا شیان خو زما نه دي پکار. فرست نیم مې پکار دی، فادر نیم مې پکار دی، کمپنی نیم په ځای کلاس نیم. نو ته به داسې کار وکړې، کسټمایز کالمز باندې به کلیک کړې، دا به کسټمایز کړي. ایمیل غواړې، نه، ډیلیټ، صحیح شو. ستونزه نشته ښه. د دغه لپاره، د دې لپاره دا نشته، خو د که بل لیست جوړی هغې کې بیا دا دي، صحیح شو. او که دې کې څه اضافه کول کوي، اوس کلاس پکې نشته دی که نه، کلاس نشته دی. که لاس نیم دی، لاس نیم زه اول دا د لاس نیم نه غواړم، رینیم کوم یې. نو لاس نیم رینیم کوم څه ته، فادر. لاس په ځای به اف ولیکم، فادر. اوکې ښه. بل خو نشته ما سره چې رینیم کوم، نو ایډ وهمه یو بل فیلډ اضافه کومه د څه شي په نامه، کلاس. صحیح شو. نو دا مې اوکیک کلاس نیم شو. بس دا څنګه که اوکیک. اوس انټري د شروع که، فرست نیم احمد، والا دی مثلا کلاس سپارټا، صحیح شو، سټارټر، صحیح شو. مثلا بل کس مونږ سره نور، والا دی جان، کلاس ورک، فکر علی، والا دی مثلا نور. بس دا ریکارډونه به همداسې څنګه کې انزرټ کړي، ټول ریکارډونه یو نفر و، سل نفر و، هر څومره چې ټول به څنګه کې ولیکي، صحیح شو. اوکې بس به هره څه به کوې چې لاړې یو لیست به جوړ کړم. دا اوس نه به د خپلوانو نومونه د خیره سره ټول دا به اوکې کړي. دا چې کله اوکې کړي نو دا به سیف کوي، خو ځای به یې نه بدلوي. کوم ځای چې تا ته درکوي که نه، همدغه ځای به یې سیف کړي، ځکه بیا وروسته چې راخلې بیا ګډوډېږي. نو زه ورته مثلا ورکوم سټوډنټ ټیبل، صحیح شو. نو دا مې څنګه که سیف. اوس په کار څه دی، اوس دغه فیلډونه چې ما کوم اخیستي دا باید زه دې ځای کې واخلم. نو د دې لپاره انزرټ مرج فیلډ ته به راشي. فرست نیم په کوم ځای کې غواړې، په دې ځای کې. نو دلته ما ته فرست نیم راکړي. فادر نیم په کوم ځای مثلا په دې ځای کې فادر نیم غواړم، صحیح شو.
ښه کلاس نیم په کوم ځای کې غواړې هغه ځای به لومړی مشخص کړې انسرټ مرج فیلډ ته به ورشي کلاس نیم به پکې ور واچي دا د کلاس نیم مې واخیست سمه ده وشو پریویو ریزلټ باندې کلیک وکړه نو تا ته درکړي چې احمد د خان زوی په سټارټر کلاس کې ده بل څوک دی ما سره ما ته وایي چې څوک شو نور دی چا زوی جان زوی په کم کلاس کې بل څوک شو موږ سره علي د چا زوی نور زوی په ایکسل کې نو دا درې کسان دي دا دی جوړ شو اوس موږ پریویو کړه ګورې پریویو په دې ځای کې موږ اخیستلی شو پریویو د څه لپاره د دې لپاره دی چې ته وګورې چې څنګه دی که نه دا به څنګه راځي اوس دا پریویو موږ واخیسته دا خو پرنټ نه شو که نه پریویو دی که نه فقط هم وکته دې ریزلټ به کله ګورو فاینل ریزلټ کله چې دا موږ څنګه کړو پرنټ کړو که نه په ورقه باندې به ګورو اوس دلته هم دا چې دی موږ سره یو خاکه ده د دې اوریجنل فایل جوړولو لپاره فینش ان مرج باندې به کلیک کړي ایډیټ انډیویژوال ډاکومنټس دا واخله نو هر یو شخص ته به بیل بیل ډاکومنټ جوړ شي او د دې نومو دا هر څه به پکې څنګه شي ټول غواړې که مثلا سل نومه دي در سره دا هم ورته ویلی شي چې دغه یو اول نوم نه واخله تر 50 ټول غواړې اول کرنټ ریکارډ دا اوسنی چې کوم ریکارډ ما سره دی علي همدغه یوازې غواړې نو کرنټ ریکارډ واخله نو زه هم ټول راته راکړه اوکې دا ریکارډ د چا شو احمد دې نه لاندې چې راغله دا ریکارډ د چا شو نور ګورې په بل ډاکومنټ کې څه درته راکړه نو ټول نومونه یې درته یو په یو درته اوس ورور همدغه روقې څنګه که پرنټ کړه او د خیره پوښ کې کېږده لیټرس دی که نه په دې اصلا داسې ده چې دغه څه چې ما واخیسته که نه دا په لیټرس کې خط و که نه ګورې په اول کې په دې میلنګس کې نه دی ته دا انتخابولی شې سټارټ میل مرج کې چې ته څه کوې ته لیټرس جوړې سمه ده ایمیل مسیج جوړې انوالپس جوړې لیبلز لیبل جوړې لیبلز پیژنې لیبلز نه پیژنې لیدلی مو دي بعضې کسان دا خپل چې څه خرڅوي که نه یو لیبل اخیاتا چې دلته د جب کې که نه مثلا دغه لیبل جوړېږي دغسې مختلف لیبلې جوړې نو ته کولی شې چې دا لیبلې د هر کس لپاره مثلا تاسو ټولو ته زه لیبل جوړم لیبل اخلم ته ډکشنري جوړې نارمل ورډ ډاکومنټ ډایرکټري دی ډایرکټري فکر کوم د حسین احمد ته پوهېږي څه ډایرکټري راهنما جوړی او همداسې دی راهنما مطلب دا دی چې ګورې لیکل که فکر مو کړی وي یو څه چې خرڅوئ مثلا دا لاسپیکر یې اخلئ دغه لاسپیکر کې چې دننه یو کاغذ وي هغې کې د دې یوز چې دی سمه ده اوس وګورئ په دغه سلیکټ ریسیپین کې په ساده شکل کې ما راغلم ټایپ ا نیو لیست مې واخیست د دې اوږده لار څه ده سټپ بای سټپ مې مارجن ویزر بس اول به راشي دلته لیټر دا شیان دا د انتخاب کړه نیکسټ ته به لاړ شي یوز کرنټ ډاکومنټ غواړې سټاپ فرام ټمپلیټ غواړې د ټمپلیټ نه راخلې که په کرنټ ډاکومنټ کې کار کوې زه کرنټ ډاکومنټ کې کار کوم نیکسټ لاړ شم یوز ایگزیسټنګ لیست که پخوانی لیست در سره وي هغې نه استفاده کوې که نیو لیست لیکې زه ورته نه نیو لیست لیکم اوس چې نیو لیست لیکې کریټ به واخلې که پخوانی لیست در سره وي نو دلته یوز ایگزیسټنګ لیست کې براوز واخلې او لیست به څنګه کې انتخاب کې اوکې به کې صحیح شو لیست نه دام کولی شي چې کوم یو غواړې کوم یو نه غواړې دې ځای نه دا انتخابولی شي زه ټول غواړم اوکې نیکسټ سټپ څه دی نیکسټ سټپ دا دی چې ایډرس بلاک دی ګریټینګ لاین دی کوم یو ته غواړې دې نه استفاده کوې زه ایډرس صحیح شو نو دلته مثلا کولی شي ایډرس د ابدالي لپاره کوم ادرس چې دی دا وټاکه اوکې همداسې ټولو لپاره بل سټپ چې دی موږ سره څه دی فایند ان ریسیپینټ فایند کوي د ریسیپینټ فایند کول دي لټون دي مثلا ګورې دې ځای کې ګورې چې مثلا نور علي داسې دا دی چې دې ځای کې وکته چې صحیح شو سم دی او څه مشکل نشته ومې کته نیکسټ سټپ اخره کې فاینل سټپ چې دی پرنټ دی او یا په بل ډاکومنټ کې د دې ټول ریکارډ درکول دي خوښه مو داسې په دې اوږده طریقه پې ورځئ او که لنډ دې ځای کې څنګه کې ایډیټ ریسیپین لیست کې یا سلیکټ ریسیپین لیست کې نوی لیست جوړئ پخوانی راخلئ او اخره کې څنګه کې پرنټ کړئ خلاص کوم ځای نه دې ځای نه به مرج انزرټ مرج فیلډ ته به ولاړ شئ او په دې ځای کې به پرنټ ریویو او اخره کې فینش مرج بس دا نور کمانډونه دونه د یوزیبل نه دي همدغه مهم دي همدغه ګورې لیبل بیا د انوالپس دلته بیا شامل دی ټول همدغه خبره دي بس خلاصه او دا خو هایلایټ مرج فیلډ کوم تا سره چې کوم هغه دي که نه مرج فیلډ دي هغه درته څنګه کوي هایلایټ کوي ایډرس بلاک هماغه خبره ده چې ایډرس څنګه کوي اضافه کوي ګریټینګ لاین مثلا د یو کس سره څنګه کوي دیر احمد لکه ته لیکې دیر احمد په دغه خطونو کې لیدلي پلانکې ښاغلیه پلانکې که نه ښاغلی نور ښاغلی جواد دغه کلمه چې ته اضافه کوې که نه
یا مثلا بله کلمه اضافه کړئ چې د ټولو کسانو سره دې دغه خبره راشي هغه په دې ځای کې دی their sir or to څه دی whom its none is your بس دا کولی شي چې دا په سره څنګه کې یوز کړي او نور کوم هغه خبرې دي رولز نو دا موږ سره میلینګز اساسي کار د میلینګز همدا